السلام علیکم جی زیم زی کفریدی دے ٹائم میوزک ویڈیو شوٹ کیم دا سندری نم دے زما جانان او کئی سوگ زاویہ میوزک نو تاسو د دې ما خو د دې کار کتلې ډېر ښه کار کوي لګیا دی انټرټینمنټ انډستری د پاره پښتو میوزیک د پاره نو تاسو ما خو د دې میوزیک چینل په یوټیوب باندې او فیسبوک سبسکرایب کړی دی نو تاسو هم سبسکرایب کړئ